بسم الله الرحمن الرحیم. دا اوس د ورنیر کلیپر پارت 2 دی. په دې کې به موږ د دې ډسکاونټ چې کومه دی ډسکس کوو، دغه شانته زیرو ایرر او بیا به په دې میجرمنټ چې په دې ورنیر کلیپر به موږ میجرمنټ په څه طریقه باندې کوو. اول دی ډسکاونټ. ډسکاونټ په پریویس لیکچر کې موږ ویلي چې دا د یو انسټرومنټ به هغه کم سے کم میجرمنټ وي چې په هغه باندې موږ دا کولی شو، هغه ته به دغه انسټرومنټ ډسکاونټ وایي. اوس دا ډسکاونټ اف ورنیر کلیپر دی، نو دې تعریف به داسې شي چې د minimum length which can be measured accurately with the help of Vernier caliper is called discount of Vernier caliper or Vernier constant. اوس هغه کم سے کم لینث چې هغه موږ په ورنیر کلیپر باندې اکوریټلی بالکل صحیح میجر کولی شو، نو دې ته به ډسکاونټ اف ورنیر کلیپر ویلی کېږي یا به ورته ورنیر کانسټنټ ویلی کېږي. دا اوس په دوو طریقو باندې موږ calculate کولی شو. It can be calculated as the difference between the value of one main scale division and the value of one Vernier scale division. یو طریقه کار خو دا دی چې د دې ډسکاونټ موږ معلومو، نو یو به مین سکیل ډیویژن دا به ماینس کړو د ون ورنیر سکیل ډیویژن نه. په مین سکیل باندې خو یو د ملیمیټر برابري، نو 1 ملیمیټر ماینس په ورنیر سکیل باندې دا ټوټل ډیویژن زموږ سره 10 وي او د 10 میجرمنټ څومره وي، دا زموږ سره ټوټل 9 ملیمیټر دي. نو چې اوس موږ د یو ډیویژن میجرمنټ موږ معلومو، تاسو به څه کار وکئ، ټوټل زموږ سره څو دي 10 دي او لینث ټوټل زموږ سره 9 دی، نو تاسو به دا راواخلئ 10 صحیح شوله، 9 به راوالئ 9 ځکه ټوټل زموږ سره 10 ډیویژن دي، نو یو ډیویژن به څومره شي، 9 به راوالی په 10 به ډیوایډ کړئ، نو د ټوټل ډیویژن لینث به موږ له راوباسي چې دا راوالی تاسو دې نه به تاسو لره 0.9 راشي، چې اوس د 1 نه 0.9 ماینس کړئ نو دې نه به راشي 0.1 ملیمیټر. که دا به سنټیمیټر ورته اړوئ نو دا به سره راشي 0.01 سنټیمیټر. دویمه طریقه دا ده چې دا به په څه طریقه موږ کالکولیټ کوو، نو it can also be calculated as by dividing the value of smallest division on main scale by total number of division on Vernier scale. په مین سکیل به یو ویلیو تاسو والی مطلب 1 ملیمیټر او ټوټل نمبر اف ډیویژن به په ورنیر سکیل باندې والی. ټوټل نمبر اف ډیویژن خو زموږ سره ټوټل 10 دي، نو تاسو به دا 1 راولئ په 10 به ډیوایډ کړئ، دې نه به راشي 0.1 ملیمیټر. دا دی یا فرض کړه سنټیمیټر ته بیا اړوئ نو به شي 0.01 سنټیمیټر. اوس په هر انسټرومنټ کې خو زموږ سره ایرر خو موجود وي، نو که فرض که په دې کې ایرر موجود و نو هغه به موږ په څه طریقه باندې د دې نه ریموو کولی شو. نو زیرو ایرر به څه ته ویلی کېږي، if the zero mark on the Vernier scale does not coincide with the zero mark on the main scale then the error which occur is called zero error. زیرو ایرر به څه ته ویلی کېږي، کله چې د ورنیر سکیل چې کوم زیرو دی دا د مین سکیل سره کونساید و، نو بیا خو به دا انسټرومنټ اوکې بیا به ډایرکټ میجرمنټ موږ کوو. که فرض که دا کونساید نه وي یا خو به تې رایټ هینډ سایډ ته د ورنیر سکیل دا زیرو یا به تې لیفټ سایډ ته وي، نو دې له وجې زموږ سره په دې کې 2 ایرر پیدا کېږي. کله چې د ورنیر سکیل چې کوم زیرو دی دا رایټ هینډ سایډ ته و د مین سکیل د زیرو نه، او دې ته به وایو پازیټیو ایرر. دا به موږ د ټوټل ریډینګ نه بیا ماینس کوو، او که چېرته لیفټ سایډ ته و نو بیا به ورسره دا بیا به بیا ورسره دا ایډ کوو. دا پازیټیو ایرر ځکه ماینس کوو چې دې که تاسو خیال وکړئ نو په دې کې زموږ سره دا میجرمنټ سیوا شوی دی، مطلب د مین سکیل دا زیرو نه دا ورنیر سکیل دا زیرو خو رایټ هینډ سایډ ته دی، مطلب میجرمنټ موږ سره سیوا شوی نو دا به موږ ماینس کړو نو موږ به ایکچوال ویلو راشي. او دا نیګیټیو ایرر ته موږ دا اوس جمع کوو ځکه چې میجرمنټ زموږ سره کم شوی دی، ځکه چې د مین سکیل چې کوم زیرو دی هغه زموږ سره د دې ورنیر سکیل نه څه دی مخکې دی، مطلب د ورنیر سکیل دا زیرو داسې دی او د مین سکیل زیرو دلته چېرته دی. نو په دې کې اوس که تاسو خیال وکړئ دا میجرمنټ موږ سره څه شوی دی کم شوی، نو دا چې کوم زیرو ایرر په دې کې پیدا شو دې ته وایي نیګیټیو زیرو ایرر، نو دا به بیا اوس په اخره موږ ایډ کوو. نو if we bring two jars together and the zero of the main scale is coincide with the zero of the Vernier scale they are exactly in a straight line then the Vernier scale is free from error بشي. اوس په دا واپس په دې باندې ولیکو چې کوم باقي پاتې شو بیا به موږ ته راښکاره شي. نو که اوس فرض که دا زموږ سره یو بل سره کونساید و د مین سکیل او د ورنیر سکیل دا زیروګان مطلب یو بل ته بالکل په سټریټ لاین باندې و، نو بیا په دې انسټرومنټ کې یا په دې ورنیر کلیپر کې زموږ سره ایرر موجود نه وي.
دا اوس وایي چې is free from zero error. نو دا کله چې یو بل سره بالکل سټریټ لاین و کونساید و نو بیا به زموږ سره په دې کې څه ایرر موجود نه وي. نو اوس د ایرر زموږ سره دوه ټایپس دي. د ایرر هیز ټو ټایپس. یو ته پازیټیو زیرو ایرر، بل ته وایي نیګیټیو زیرو ایرر. پازیټیو زیرو ایرر به څه ته وایي؟ if the zero of the Vernier scale is the right side of the main scale zero, it is called positive zero error which will be subtracted from the final reading. پازیټیو زیرو ایرر به دې ته ویل کېږي که چېرته د دې ورنیر سکیل دا زیرو نه دا د مین سکیل رایټ سایډ ته و. لکه فرض کړه دا زما سره ورنیر سکیل والا زیرو دی او دا چې کومه دی په دې کې د مین سکیل دا که دا یو بل ته کونسایډ بیا خو فری دی د ایرر نه. که فرض کړه دا د رایټ هیډ سایډ ته و داسې و نو دا ریډینګ به بیا موږ د دې ایکچوال ریډینګ نه ماینس کوو. اوس نیګیټیو زیرو ایرر به څه ته ویل if the zero of the Vernier scale is the left side of the main scale zero, it is called negative zero error which will be added to the final reading. که اوس چېرته دا زیرو ایرر دا زیرو ایرر به څه ته ویل کېږي؟ نیګیټیو زیرو ایرر. چې کله د دې مین سکیل نه د دې ورنیر سکیل دا زیرو څه و دا لیفټ سایډ ته و داسې و نو دې ته به بیا نیګیټیو زیرو ایرر وایي. د دې د غلطي لرې کولو لپاره موږ شارټ ټریک دا استعمالوو. که زه را ایکس واي پلین کنسیډر کړم نو د اریجن نه اخوا ښی سایډ ته موږ پازیټیو اکسیز اخلو او د اریجن نه نیګیټیو سایډ د لیفټ سایډ ته موږ نیګیټیو اکسیز اخلو. نو که اوس پرې که د دې ورنیر سکیل دا زیرو زموږ سره رایټ هینډ سایډ ته نو رایټ هینډ سایډ ته موږ پازیټیو اخلو. دې له وجې نه چې کله د دې ورنیر سکیل دا زیرو رایټ هینډ سایډ ته و نو دې ته به پازیټیو ایرر وایي او کله که نیګیټیو سایډ ته و دې ته به بیا نیګیټیو ایرر وایي. خو پازیټیو ایرر به موږ څه کوو؟ د ایکچوال ریډینګ څخه به دا موږ د ایکچوال ریډینګ به دا موږ ماینس کوو ځکه چې دا میجرمنټ زموږ سره سیواژ راغلی دی چې دا خو بیا دا ایرر ختمولو لپاره خو پکار ده چې دا بیا موږ ماینس کوو او د نیګیټیو ایرر دپاره دا به موږ اډ کوو. ولې دا به اډ کوو؟ د دې له وجې نه چې دا د دې ورنیر سکیل دا زیرو دلته راغلی دی مطلب دا میجرمنټ موږ سره سیوا شوی دی. چې میجرمنټ سیوا شوی نو د دې ایرر ختمولو لپاره به دا موږ څه وکړو؟ دا ایرر به د دې ایکچوال ریډینګ نه موږ ماینس کړو. اوس به په دې باندې میجرمنټ څنګه کوو پیمایش. د میجرمنټ دپاره به اول داسې کار وکړو چې دا به چیک کړو چې په دې کې زیرو ایرر موجود دی که نه. که چېرته دواړه زیروګان د یو بل څخه کونسایډ و نو بیا دا انسټرومنټ اوکې دی ټیک دی بس بیا به پکې ابجیکټ موږ کښېږدو او چې کومه دی ریډینګ به واخلو د مین سکیل. د مین سکیل ریډینګ به په دې طریقه باندې اخلو چې ابجیکټ کله موږ په دې ورنیر کیلیپر کې کېښوستو نو بیا به د دې ورنیر سکیل چې کوم زیرو دی دا به چیک کړو چې دا د مین سکیل د کم ډیویژن سره کونسایډ دی. که کم ډیویژن سره بالکل کونسایډ رالی نو ډایرکټ به میجرمنټ واخلو د مین سکیل دا چې هر څومره و څومره میلیمیټر واقع به والو ورنیر سکیل ته بیا ضرورت نشته. خو که چېرته د دې مین سکیل دا زیرو د دې ورنیر سکیل د دې زیرو نه د یو ډیویژن نه لږ مخکې وروسته و نو بیا به چې کوم روغ ډیویژن دی دا خو به تاسو پوره واخلئ. بیا به د ورنیر سکیل ډیویژن دپاره داسې کار وکړئ چې بیا به پرې ورنیر سکیل باندې بل ډیویژن داسې وګورئ چې هغه د مین سکیل ته بالکل کونسایډ وي نو هغه ډیویژن له به ضرب ورکوئ په لیسکاونټ کې. چې کله له په لیسکاونټ کې ضرب ورکوئ دې نه به ستاسو سره ورنیر سکیل ډیویژن راشي. نو که کوم بیا زیرو ایرر موجود و نو که پازیټیو هغه به د ټوټل ریډینګ نه بیا ماینس کوئ او که نیګیټیو بیا به ورسره پلس کوئ. No, first step is to check the zero error. If the zero are aligned to each other, it's okay. But if not, then find the zero error by seeing any division which is coincide with main scale and then multiplying by least count. که چېرته دواړه زیروګانو کونسایډ و بیا خو ضرورت نشته ایرر پکې نشته. خو که نه و نو بیا د زیرو ایرر معلومولو دپاره همدغه طریقه کاري. که چېرته پازیټیو زیرو ایرر و نو دغه ډیویژن به تاسو وګورئ چې کوم د مین سکیل ته کوم کونسایډ لاین راغی هغه په ډسکاونټ کې ضرب ورکړئ دغه به ستاسو سره ایرر راوځي. که اوس فرض که اوکې دی زیرو کې نشته بیا به څه کار وکړئ. ناو پلیس د ابجیکټ بټوین د جاز اینډ نوټ ریډینګ آن مین سکیل. اوس که چېرته د یو د مین سکیل د ډیویژن سره د ورنیر سکیل د زیرو ډیویژن بالکل کونسایډ رالی نو بس دغه د مین سکیل ریډینګ دی بیا ورنیر سکیل ته ضرورت نشته. خو که نه و نو د مین سکیل کې یو ډیویژن ته به بالکل دا کونسایډ راغلی هغه به د مین سکیل ریډینګ شي. بیا به څه کار وکړئ. Now check the Vernier scale reading by seeing any division which coincide with any division and multiplying by this count. بیا د Vernier scale division معلومولو دپاره به څه کار وکړئ
چې د ورنیر سکیل یو ډیویژن به وګورئ چې هغه د مین سکیل ډیویژن سره بالکل کوینساید راشي، هغه له په ډسکاونټ کې ضرب ورکوي، دا به د ورنیر سکیل ډیویژن راشي. اوس که چېرته په دې انسټرومنټ کې زیرو ایرر موجود نه و، بس د دې پورې دا زموږ پوره دی، دا فارموله به شي چې مین سکیل ریډینګ پلس ورنیر سکیل ریډینګ ملټیپلایډ بای ډسکاونټ. که چېرته پکې زیرو ایرر موجود و نو بیا به پلس ماینس زیرو ایرر شي. پلس ماینس زیرو ایرر مطلب دا دی که دا ایرر زموږ سره نیګیټیو په یو ټوټل ریډینګ سره به دا به موږ پلس کوو، او که چېرته پازیټیو ایرر و بیا به د ټوټل ریډینګ نه دا ماینس کوو، نو بیا به موږ له ایګزیکټ میجرمنټ راکړي. اوس اپلیکیشن د دې چې په څه کې دا استعمالیږي، په میډیکل سیکټر کې استعمالیږي، په ساینس لیبز شو، انډسټري شولې، او دغه شانته چې کوم زموږ سره ایجوکیشن سیکټرز دي په هغه کې هم دا په غټه پیمانه باندې استعمالیږي.